మసాలాలు బరుందా చాకు అటు వారి దుకాణం నాశి తా మసాలాలు జమా బదు కోకి మకోఖాన బద్మినే బస్ దఖపలి తనఖా ఖబరా మసరోక నఖం దా దా తనఖా ఖబరా మసాలాలు దా టోల్ లపద ఖబరా దకన మాట కొర తో నఖ ఖారి ఖాన నో స్కతే నో మీ ఖబర్ మసాలా కుజి కం జై కిరే పాసే నో జవా సిఫత్ పకే నో సిఫత్ జై నో సరే ఓకే ఓకే సిఫత్ జై నో సరే ఓకే ససే దా ఖలక మా తీ సిఫత్ మిలా కష్టబడి నో పక్కన పోయి ఖాన నో పక్కన పోయి నో खबर ईमानदार सखेरात अच्छा बोले दे माफ का अच्छा दाना रो गुरमा तुम माफ का वरका है ना सरो पर वरका ना पूरी बच्चों का सर छत का वरका वालो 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 बेखवारा का है दिनर में खबर नहीं सब बाबा माफ कर सा सा वरका ना पूरी बच्चों का सर छत का वरका क्यों वरकड़े भाई वरका देख हो सी लोन रकम हिसाब किताब शो है लाडी रे अच्छी भी देर ज्यादा अच्छी है पासान हिसाब किताब न पे पैसे ले गयो न टका और न पे सही चली की खुद ये वीर रुपए बेखेरा तो पिले खुद है पनामा चुरली गो तक तू दी तम दे खबर दखान खान ये जिंदाबादी खान का तखेरात जकाती गल का माफ का खान द खुदे पनुम तवेम से ओ करा था खान द खुदे पनुम आलक मसलन दा कम रे रे खान चावे ता तो जकात के रे हां तेर काल मा जकात अब तेरा मैं मत सिंकुर दरु सवी ली गई खान द खुदे पनुम खुद तवेम जई कर तो वर का खान मलंगा तस मलेगा तो तवेम जई उर की गई वर का खान नास परवरा ओरेगा खान सवर की जो ये सर को मसलन जई उकड़ा ताला सिंह खान ताला मेरा खान जल्दी से दर को कना बिनवा रहा होगी हम बिनवा देखो दे तेरी गई नास परवरा चल तो से खान दे खान जोर बस मत
سرش پکشه ده بانی سکی گی آو آوز پا لاغ بل امراشی نیمه خبرانا والی نو آسی خود رانا لی کنا نو تاره تاثیر کارو رو گلا پی کنا بالکل نہ لے نہ جوار روڑے اور نہ غنم دیش کرو تو گور لکم ما پوئے ہو کسی حساب کتاب دے تو کہ میں کو مڑا غلکم دا یو روپے واڑو سکی یو روپے واڑو ارے مجھے دوانے درک ملے گیو دیو یو روپے واڑو دارے کرو رہے ہوئے رکم دینے پیدا کری مڑا غیر کرے میں پہ ناس سبن حساب کتاب بکی السلام علیکم پخیف رہی ہے پخیف سیری ہے تب کے یو روپے واڑو سکی یو روپے واڑو ورکر سکی دا خیر ما ولی سی صاحب کتاب دی دا یو زما په خار کې ګوډ نه دیلو ورکه څه شي البته ګوډ او دلته ډو دا څه وي او او دا ما غالي چې به صاحب کتاب دی نو نو جو ته جو علي ګرامي دې علي وې دا دې دا انا اورې تا ته پتا ته پتا نه پولیس باندې کار پلا کې تا څه وي صاحب کتاب دی بلا او برکت نو دا غلاگان ان دوی کئی دی مولا چیت پیت کار ما دا تنوی اچا گنا آو بی شرم و بی حیاؤ نا دی غٹو غٹو تنونم تازو نشر می گئی او بیا سکوی خیر واری او چی دینو پا خیر کی چی دینو بیا بے خیری یعنی غلا زمال علی چینا بے نارنجا ولی ولی جی شیر دی پا دی اوالات کی بن کا بیش منی کی با بی آغا زبردست پیتی خروم چی دی با موی چش پاڑس خان جی دا لسنم دسے خارخ خی یو سو رنو وڑنو سیب دارا ہی تک ہوئی او درے گئی کنا دو کو بی دزر بڑا سو باسم کنا داولی داولی زان سر چکم دے دانگر دے دا پڑانگ ننے خبر مرلا پا مرلا داولی دا بلا گانی ولی کوئی دا ولی دا دنی ہو دیو دا تا خود بیجنم کت دا تا خود بیگر این کے چالا نوم پرے دم امنا آنا ولی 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 خان دیر ظالم اگر دا پکی سکی بس ہوں ہوں بکو السلام علیکم خان میرا خان خان وعلیکم السلام پخیر سی ولی کنا پخیر پخیر څنګه لکه خوګل لکه ستاسو کلی درا غلم چا سره مسکارو مې زدا خان سلام بم پټ ډیر مهرباني کی نه کی نه خا وای کنا دا مولا داد وشتا ډیر من مولا داد ها ها خبر زه کړه زمونږ کلی یو مازور دی چھتا بازار تو تلو تاہاں کیا چھوڑے نا نو نیر کی بیا چھوڑے تو داشت دانا ویلے سے گنا جو رو رکھا نو گیا غریب سڑے رے پڑمی پی خوکشو دارو خیلی بیڑت دے خوکشو ناس برو را آنو تدا شروع کچھ تو مولا داد لور شروع مولا داد لورا دما اما لے پیجی نی نو کما تر چھتا خدمتی نو آئے کتا سورا سر لارے زمانا پیاز پا حپل آو کانا خیر دے زمانت پا مطا خانو کی زرہ خبر باندھے نہ پوئے گے نہ پوئے گے زب پدیو باندھے بیگرز ایکٹ کے پر چکٹ کو پوچھی کنا زمیرا خان دا مڑکو سر میرا خان ہے مڑکو سر ادا
اگر شیو ما تاسو خدمت کیدا زمون د کلی کې یو مازور سره په لار باندې روان هغه پولیس نیولې نیولې د پولیس سره سره مازور خراب کړي نیولې سپې کړي خامہ نه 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 جی هیڅ نه دي کړي مثلا بس په لمر دوی کوي خو ما وې ک تاسو ته ټلیفون کې چې مې روانې وي وځه بس موږ خان ته راغلې تا د خاطر به دوه ټایم د دوه خان خبر نه مې روانې مې روانې هلو هلو وځم په دې پیژندم غوښتم ټلیفون وکړم تاسو پیژندل خبر دا خبر پیدا زما یو کار دی دا څه کار کوم دا د طارق سنوم دی مولادا دی ها ست مولادا دی مونږ کړه مولادا مولادا د کوم مولادا مولادا په دغه ډول ټلیفون کې ستو کې نیولې ده سم ما سره غونډه کوي هغه پیو زمه خاوه تا ها څوک زه خبرې کوم د کوم څه خو دې ته نه کیسه خو څه ته ماته ته غلی شه نه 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 تا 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 نه شه تا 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 نه نه دا بادام سر خورې نه نه ته زما خبره هواره وای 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 ګوره دلته یو خیر مار راغلی وا چې زه کچن ته لاړم او بیا واپس راغلم کنه نو هغه زما پټ پټ کړو او تخت دلی وا شابه ته دې ټلیفون وکړه ها ها دګم ته وخت پټ پټ بدې ستاسو ټلیفون کو بالکل پلا خان او ګور نو سر خورلې وای هلو هلو زما دې څنګه ته خبر خبره کوم تانه ته خپل ټلیفون نو کړو خو دې کو ټلیفون نو دا هیڅ څه دې ته زما د کور نه خلاص اه ته زور زم د خپل کور نه زم دا ته نه کوم دا تا مو دې ته کوم دی نه کوم اه دې ته ډېرې ځای کوم کې نه چې پیسې درته کوم راځي راځي Das Tor, hey, das Tor. Sie ist abgetan. Warte nicht, dass sie ist abgetan, Kude. Ja, heute kann man es da, pack im Tawan. Bullete kann man es da, pack im Tawan. Oder pack es gar im Wagen, pack im Tawan. Harjun, da die Wurden, wo sie checken. Komm, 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 خانه دا د تاګه ستاګه مګر نور کړی دا حاصل ګولی حاصل ګولی چې تاسو ته ما ته تانه ته ناشه او چې دنه یو مازور سره ده کنه مازور چې تر هغه سره نو ما په خپل سترګو لیدل چې د پولیس ولا نیول نه ته دا چا ګول کنه هغه سره جوړ نیول هغه سره ما پیژندل نو مثلا تا ما ته ول ول نه وي نو ما ته څه پتو چې دا غیا دی او کته بل څوک یادی دا څه ستاسو خای دغه مولي دا ډیره او په سیل کې دلم نه کته سم د مچای ور پسیو ما غي مخته ځو پسیو ما ولته زمو خلنه دوه کور کوي جو سخ غوسه شوم ها ها مثلا نو بیا چې جوړ پخې دا نه خانه ول بلته نه دوه کنه او دا چل کو کنه پته راځم پته راځم نو بیا لکه زبا ها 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 پینزل زره خډیر جاتی نه کا په پینزل زره دا ویزه مفتدا تا چې دا کمل کوي دا هل ته د خیر مارو لې یا مدن دی اول ته لوله پاره هم دلته کې د مشر پینزل زره لګی کنه او موږ سره ستدي دلتم چې څه ګټل هغه هم نیمه هغه بله اخیستله خو هغه مو خپله ده خو دومره بهلته په یو میاشت کې وګټئ ټوکېدي دي خان خو مثلا ډېر خراب خلک دی یو چې لډوې ورلاندې اوټرو کېږي بلا ګلو د کدو ګل د یو چې لټوي ورلاندې اوټو کېږي بل
لټوي ور لاندې اوټو کېږي بل ار کې سم جرمونه اوغلا غنې ور سره کوي هر قسم چې کاوی نو الله کې پی اثر کوي هر سحر ما خام د غراتو جنادا کوي ول شرم مشتا دن حیا تا دی بل لټوي ور لاندې اوټو کېږي بل ګل د کدو ګل دې ګل د کدو ګل ګل د کدو ګل دې ګل د کدو ګل انګل د پرنګ یمانه ګر له دا غریبین دا یو توهیندې د انسان خلکا ذلت د انسان دغه خپل ګل د کدو ګل د ګل د کدو ګل ګل د کدو ګل د ګل د کدو ګل یو چې لټوي ور لاندې اوټو کېږي بل ګل د کدو ګل د ګل د کدو ګل ګل د کدو ګل د ګل د کدو ګل یو چې لټوي ور لاندې کیگی بل گل دے کدو گل دے گل دے کدو گل گل دے کدو گل دے گیرا دیوا جوی گیرا دیوا جوی دا گدی گیرا دیوا جوی کن مولا دا دور سے کن مولا دا دور سے بخیر